أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګری او بیا ستاسو سره مخاطب شوم د خپل یوټی فاڼې نه فاضل اکمل افیشل. ملګرو څنګه چې تاسو پته ده په مریم باندې دا خبر روان ده چې مریم چا ویشته او په څه وجه باندې قتل کړه. نو هغه تاسو پته ده چې مریم چا قتل کړی ده؟ هغه د هغوی والد صاحب و. نو څوک رښتیا خبر نه کوي نن سبا ټول منافقت دی، خو اصل خبره دا ده چې ډرګز مافیا ډېره سیوا شوې ده. نو تقریبا چې د دوی والد صاحب کله دغه و، نو دا تقریبا چې په نشه کې و، چېرته ډرګز اسکلي و آیس، نو دغه سې ډېر سیوا شوی ده. د دغې وجې نه څوک چاته ګوري نه، او بس صرف رالګي او بس قتلونه کېږي. نو زما دغه ټولو کتونکو ته یو میسج دی، یو ریکویسټ دی چې تاسو خپل نسلونه، خپل بچي، خپل رونه د نشو نه وساتئ، د تماشو نه وساتئ. دا لږ لږ ټیمي د ځان ډېر خیال وساتئ په دې ټیم کې. او انشاءالله راځو به تاسو ته به ټایم په ټایم اپډیټ درکوو چې مریم په څه وجه قتل شوې ده. خو نن سبا ټوټل دغه پروګرام روان دی چې نشه تماشه ډېره سیوا شوې ده. نو اصل خبره تقریبا دغه ده. چېرته مې ښا د باد اوسئ، بریالي اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.